یو سړی مسلسل دو کاله وي د ټیبي مریض و او د بیمارۍ په حالت کې وفات شوی دی، مونز او روجې کې د هغه نه پاتې شوي دي، نو څه به کوي؟ نو ګوره، د مونز متعلق خو معافي بالکل نشته. مونز خو به تر هغې پورې ته کوې چې څه پورې طاقت دې وي، که په ولاړه نی په ناستې وکړه، که په ناستې نه شو کولی په ملاستې وکړه، په اشاره وکړه، خو مونز به نه پرېږدې قطعا. او که داسې حالت په انسان راغی چې هغه بالکل په مانځه پوهېږي نه، بې هوشه دی، نو د پنځو منځونو یا د هغې نه زیات منځونه به په دې حالت کې تیر شو، نو د هغې په اړه قضا هم نشته او کفاره هم نشته. د پنځو نه چې کم سړی بې هوشه شو، دوه یا درې منځونه د هغې قضا به وکړي، خو که پنځو ته یا د پنځو نه زیات به بې هوشي راله، د ده بالکل پته نه لګي د په مانځه پوهېږي نه، نو بس دا مونځ دې بیا ساقط دی، بیا کفاره هم نشته دی. خو تر څو چې په مانځه دې پوهېږي، نو د سترګو په اشاره به کوي، خو کوي به خامخا. خدای دې مسلمان اوساتي چې مونځ دې قضا کېږي. خو که بیا هم د چا په ذمه منځونه مړ شوی دی او منځونه قضا دي، نو وارثه هم لې پکار دي چې د یو مونځ په عوض کې یوه سرسایه ورکړي، یوه فدیه، په کم دوه کیلو غنم یا اوړه یا د هغې قیمت. دا د یو مونځ کفاره ده. هم یقین سره نشو ویلی، خو ممکن ده چې رب العالمین ورته معافي وکړي. ممکن ده، ګورې، په یقین سره موږ نشو ویلی چې دا کفاره ته ورکړه او سره پلار غاړه وپې خلاصه شي. ولې دغه هغه په خپل جون خو غاړه نه ده خلاصه کړې، هغه په خپل جون خو تا ته وصیت نه دی کړی. ها که هغه وصیت کړي چې ګوره زه خو مرم او په ما منځونه دومره پاتې دي، زیات یا کم، او تاسو مهرباني وکړئ زما د مونځ هغه فدیه ورکړئ، نو بیا تاله پکار دی چې ولې ورکړئ، بیا به خدای غاړه خلاصه کړي. دا خو هغه وصیت هم نه که مړ شو په خپل جون دې ورکړی نه دي، بچو له مال ډېر کړی، ظالم ظلم کړی دی، بیا هم پکار دی چې وارثان د هغه په مال کې د هغه غاړه خلاصه کړي. ممکن ده چې رب العالمین ورته خیر وروسي. او د روجې خدا مسله ده چې کوم سړی ځوان زلمی وي، ځوان زلمی، او دی بیمار شو او بی بیمارۍ کې روجې وخوړی، او د ده د روجو په نیوو اړو طاقت او قدرت پیدا نه شو، هم هغه بیمارۍ کې مړ شو، نو هېڅ هم پې نشته. او که د روجو په نیوو یا طاقت پیدا شو او بیا هم قضا ونه نیوله، نو بیا به د هغه روجو فدیه ورکوي، یا دې وصیتو کې وارثانو ته چې هغې فدیه ورکړي. او چې کوم سړی بوډا دی، د بوډاوایي د وجې نه هغه روجې خوړلې دي، نو هغې به فدیه خامخا ورکوي. که هغه په بیمارۍ کې مړ شو، په هغې فدیه به ورکوي. هغه که نینو وارثانو ته دې وصیت وکړي، هغې دې هغه فدیه ورکړي. او دې وایي چې بعض علاقو کې داسې خلک شته دي، غایبانه اشیاو خلک خیروي، لکه بعضې خلک باندې کوډې او تعویزونه. ما خو د کوډې د سحر او د موجودې په منځ کې په اول کې فرق بیان کړی دی. ښه، یو سړی په حرامو پیسو باندې ځان له پاسپورټ جوړ کړي او بهر ته لاړ شي او پیسې وګټي، دا جیز دی خو جیز نه؟ حرام مال استعمالول خو بالکل ګناه ده. که یو سړی په حرامو پیسو پاسپورټ جوړ کړي او بهر ته لاړ شي، نو دی خپله ګناه وکړه. لیکن بار که دی حلاله مزدوري وکړي، بلکل حلاله مزدوري وکړي او حلاله نوکري وکړي، نو هغه مزدوري په نه ارامېږي، خو د مشقت وکړه، حلال یې وګټل، حلاله مزدوري یې وکړه، ځان نه خوله وبیوله، نوکري یې وکړه، نو هغه پې نه حرامېږي. او دی یو خپله ګناه وکړه که دی حرام مال دی ورسره په هغې باندې دی مثلا پاسپورټ جوړوي، دی بېله ګناه ده. خو که ده د هغې نه پس بار ملک کې نوکري مزدوري وکړه په حلاله طریقه، نو هغه پې نه حرامېږي. دا وایي صحیح ده چې په دولسم تاریخ صحابه صدقې ورکړي دي؟ نه، صدقه هر وخت ورکولی شي، د تاریخ تعین پکې نشته. دولسمې، دیارلسمې، پنځلسمې، دا میاشت وي که بله میاشت وي. که یو پلار زوی ته ټول مال ورکړي او زوی او زوی بل زوی د مال نه محروم کړي، دا جایز دي که نه؟ دا ګناه دي، بلکل ګناه ده. نبی علیہ السلام فرمائی چا چې وارث د میراث نه محرومه که، نو دی به رب العالمین د جنت نه محرومه کړي. دا ډېره غټه ګناه ده. نو یو زوی له ورکول او بل زوی محرومول، دا ډېره عظیمه ګناه ده، دې نه توبه وباسي. یو صحابي راغی نبی علیہ السلام ته کېناسته، وی د الله رسوله، زما بچی دي، زما یوه ښځه ده او د هغې یو زوی دی، او هغه ښځه زما وایي چې زما دې زوی له دا ټول مال ورکا، یو باغ ولا ورکا، نو تا پې ګوا کوم. وی نورو زامنو له دې هم دغسې باغونه ورکړي دي، هغه دې یو له ورکې. وی نه صاحب، دې یو له ورکوم او تا پې ګوا کوم. وی زه په ظلم نه ګوا کېږم، ټولو له یو شان ورکه، یا یو له م ورکوه.
د مرگ نه پس وی په قبر کې په سوال جواب کې به د نبی علیہ السلام فوټو خو لیکيږي او کسبای در حقیقت دې کې څه پوره تفصیل نشتا او بعض علما لیکي چې د نبی علیہ السلام شبیه عکس دی وتوی عکس لکه په شیشه کې چې چاته عکس ښکاری داسې بخکاره شي او بعض علما لیکي چې د نه هم روزه مبارکه به وته راښکاره کی بعض علما لیکي چې د نبی علیہ السلام صفت به وته وکي چې داسې یو سړی و چې د پلانکي زوی او په پلانکي کلي کې پیدا و استا اسوک دی دا حقیقت الله تعالی معلوم دی جناب که یو ښځه په ګورنمنټ سکول کې استاده وي ماشومانو ته سبق ښیي او کور سره سکول نږدې هم وي پرده کې هم وي دا نوکري څنګه ده دا بالکل ښه ده ګوره دې زمانه کې ښځې د دې نه بالکل ممنع کوي نو خو ډېر سخت ضرورت دی زنانه په پرده کې سکول ته تللی شي سبق خولی شي سبق زده کولی شي په پرده کې بالکل چې دا زنانه تعلیم اونه کی نو دا د ښځو علاجونه به درته څوک کوي ښځې چې ډاکترانې جوړې نه شي ښځې نو ښځو لبا په خیټه باندې سړي لاسونه راکاږي دا خو د دې زمانې اهم ضرورت دی داسې ډېر څیزونه دي چې هغې کې زنانه ته د علاج ضرورت دی بل څیز بل څیز بل څیز ډېر ضروریات دي نو دا زمانه داسې ده خبره د پردې ده په پرده کې د کور نه وځي په پرده کې کور ته راځي فتنه پکې نی او مصیبت ته نه جوړېږي نو دې کې څه قسمه خبره نشته دی ښه دا د دې زمانې ضروریات دي اوس به څه کوي سړی به د ښځو علاجونه کوي بیا سړی به د ښځو اپریشنونه کوي بیا د ښځه به د سړي اپریشنونه کوي هر جنس لپاره د خپل جنس سړو لپاره سړی ډاکټر پکار دی ښځې لپاره ښځه ډاکټره پکار ده هغې ته بنیادي ضروریات دي جناب که یو سړی خپلې ښځې ته وایي چې ته زما مورې یا ښځې ته وایي چې ته زما لورې نو دا زهار مسله ده نه زهار یو مسله ده طالبان پرې پوهېږي هغه چې داسې ځای یاد کړي چې ته زما د مور د شا یا د خېټې یا د رون په شان ته یې هغې ته زهار وایي دا په زهار کې نه راځي که مور یا لور یا خور ورته وایي نو که نیت یې د طلاق و طلاق به واقع شي او که نیت د طلاق نو نو بیا په اسم نه واقع کیږي نبی علیه السلام شین پټکې تړلې وو او که نو تړلې داسې یو پټکې نبی علیه السلام تړلې وو چې په هغې کې شنې کرښې وې شین نو خو شنې کرښې پکې وې وایي زما د خولې نه هر وخت دروغ وځي او بې اختیاره وځي داسې وظیفه راته ولیکه چې د هغې نه خلاص شم په دې ژبه دې یو ورځ چک ولګه او بس خلاص به شې الله ته توبه وباسا او یا الله مار دروغو نه بچ کې دروغجن دا باندې د الله لعنت وریږي د دروغجن د خولې نه نبی علیه السلام فرمایي د دروغجن د خولې نه داسې بوی وځي چې یو میل د دې بدبویه نه فرشتې تختي یو میل د هغه د بدبویه نه فرشتې تختي د خولې نه داسې بوی دي الله لري تا مونږ ټول د دروغو نه وساتي دی وایي چې خاوند خپلې ښځې د خاوند ته د ښځې د وجې نه رزق میلاویږي او اولاد ته د خاوند د طرف نه رزق میلاوي دا وایي صحیح دی که نه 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 دا صحیح نه ده تاسو ټولو ته رزق د دې نیکانو د خلکو د برکت نه میلاویږي دا یاد ساتئ د نیکانو او د بزرګانو او د دیندارو د خلکو د وجې نه رزق میلاویږي تاسو ته کافر ته د مسلمان د برکت نه رزق میلاویږي که مسلمان نو او دیندار خلک نو فوراً به دنیا روانه وه بیا به رزق چاته میلاویده که اذان کیږي نو سړی متیازې کوي صحیح او کولی شي متیازې هر وخت کې سړی کولی شي ښه دا ده چې اذان کیږي او تا متیازو ته ناست دی نو مه کښېنه چې د اذان جواب ورکړي د هغې نه پس به متیازې وکړي لیکن که یو سړی متیازو ته ناست دی او بانک پرې راخوشې شو یا ده ته سخت تکلیف دی متیازې ته بیږي نو بیا خیر دی پروا نشته دی په زور که یو سړی په چا طلاق ورځي بالکل کیږي په زور هم کیږي ما ته وایي چاوې چې په تا چا جادو کړی دی هغه مانه تور تار وغوښته په حدیث کې نو جادو خو کیږي په انسان بالکل کیږي سحر او جادو او د هغې دپاره تاسو ته زه ټولو ته یو طریقه وښیم هغه طریقه که د چا په ځان شکي چې ما به چا جادو کړی دی هغه طریقه تاسو استعمال کړئ انشاءالله د جادو اثر به ختم شي هغه طریقه یې دا چې د بیرې شنې پاڼې به والی شنې اووه د بیرې اووه پاڼې به شنې واخلی او هغه به تاسو وټکوئ معده به یې کوئ په هغې به آیت الکرسی او دا اخیری چار قول دا پی وای دا پی دم کې یو ځل دم وای که درې ځله پی دم وای اب پورا میده کې او بیٹا کوي او بو کې به حل کې اغه او بو باندې اولام به
او یو دری گوٹا تی اوس که دا عمل دریر وزی یا او روز پوری کولی شای تاسو انشاءاللہ العزیز دا جادو اثر با بلکل بنی خو یو خوزمون پا وطن که دا خلق بی پتا چا تاویز کلی دی و پتا چا کوڑی کلی دی دا کوڑگر او جادوگر دا خپلو پیسو دا پار دا پراپیگنڈی کئی اگا جادوگرانو دی دا معنی که نشتا و دیر کم دی نو دا گوری دا پیسو دا پار پتا چا تاویز کلی دی او پتا چا کوڑا کلی دا تور چرګ راوړه د هغې په وینه به درته تعویز کوم نو خدای ته وګوره د تورې چرګې وینه چې ده نو په وینه تعویز لیکل ګناه ده وینه خو نجس شی دی نو په وینه څوک تعویز لیکي دا بعضې تعویزګر کوي داسې تا ته به وایي جادو در باندې شوې در ته بس ختمې مرې دا چل دی در باندې یاره جیسوکم یاره دا خو ډېر ګران کار دی خو زه څه چل به وکړو نو یو توره چرګ راوړه او څوک بدبخته پکې لا تور چیرې یاد کړي دا نمبر ون جادوګری تور چرګ راوړه نو دی به د کوره بار چې د هغه جادوګر د ځای نه بار وځي نو هلته کې یو مرید یې ناست دی نو هغه سره توره چرګې څه کوې لکه یاره پیر صاحب راته توره چرګه یاده کړه اوس مونږ خلق خو د بدقسمتۍ نه هر چا د پیر صاحب بیا وایو که نه پیر صاحب خو مونږ نه پېژنو دیندار سړی توره چرګ یې یاده کړه په هغې تعویز کوي وایي ما سره شته دی د باندې به یې خرڅه کړه وایي ډېره ښه ده نو چې د شپېتو چرګې نو په 200 خو یې په هغه ظالم خرڅ کړي دیمو چې اوس تورنځو ته ځم او چرګه راوړم خو بلا پیسې پرې لګي کری باندې راشه له شل روپۍ ګرانه ده خو قصه چرګه ته والي دل یې راوړي ها دا چرګه مې واخېسته دا وایم وایي خطه بار کښېنه مونږ یې لالو تاله پې تعویز کو چرګه غلې غوندې چته بل طرف ته پرېږدي دله تعویز ورکړي دې لاړ شي هغه چرګه بیا هغه مرید له لاړه شي بل سړی را شي دغه چرګه دروازې شل ځله خرڅېږي او لالېږي او تعویزونه پې کېږي دا یو طریقه کار شروع دی یاد ساته دا تعویزګر چې دا کم د پیسو تعویزګر دی او دا کم د ته تورې چرګې وایي راوړه څوک وایي زعفران دا راوړه څوک وایي تور چیلی وایي په وینه سر نه د خدای نوم لیکل ګناه ده په پلید شي د پیغمبر نوم لیکل د خدای نوم لیکل دا عظیم جرم او ګناه ده او غیب و علم صرف الله سره دی ګورې بل چا سره نشته په تا تعویز کړی دی چا کړی دی ستاسو د کور نه ښي طرف ته یو ښځه ده ببر سرې غوندې غټه توره ښځه ده نو ببر سرې او تورې ښځې خو د دنیای نو لوی مصیبت جوړي کله په یو شک کوي کله په بل شک کوي دشمني ولا لا بېله پیدا کړه او چې بوډۍ ښځه ورشي هغې ته څه وایي دوی دې واده کړی دی بس پېشي بس سین ګور در باندې کړی دی اکین ګور ورشي خو هغې در باندې کړی دی لوی مصیبت او فتنه او دا ګناه زموږ ستاسو چې به تعویزګرو پسې ګرځو ولې ورپسې ګرځو د خدای د قرآن نه لوی دم بل شته دی نه نه غټ دمبل کم دا دمونه په دا نه چوه که نه تعویزګرو پسې ګرځې ټیک تا رښتونی تعویز چې په کم کې د الله نوم وي د خدای صفات دي د قرآن آیت دي هغه تعویز جوړول هم جایز دي هغه تعویز غاړه کې اچول هم جایز دي خو دا خبره چې دا جادوګر ده وي کوړه ده او سحر دې شوی دی او قبر مخکې ده ته کنولی دی اکثر د قبرونو خوا کې دله دوی دا باتې ماتې خښې کړي او تا ورولېږي او د سره لاړ شي او دلاوی باسي وګوره که نه وي دا دی دته مې تعویز دروي او پیریان دي را سره او هغه پیریان به درته تعویزونه او پیریان دې ځان نه تعویزونه لرې کړي پیریان میریان دا دروغ خبرې دي پیریان به راوړي او تعویز به لرکوي پیریانو ځان لې او خپله دنیا ده پیرې میرې دا قصې پسې پکې نشته دی علم غیب یو الله سره دی ښه جناب دا خو ناوخته شو جمعه سره خوا کې یو برنده تعمیر شوې ده یو ځای بګي سیګرټ سکل جه سیګرټ خواسم ګناه ده او جمعه سره خوا کې او جمعات نه لري یو شانتي ګناه دي کې څه خاص فرق نشته دي څوک مونځ کوي د هغه نه څونه فاصله کې خلک تی شي مخکې نو که دې په لاندې دی کې مونځ کوي او سړی ته بره تېرېږي مخکې جایز دي که دې بره یو څوک دې لاندې تېرېږي مخکې جایز دي او که نه یو شان اوارز مکوي نو په دونه اندازه به دې سړی لرې ځي چې دا سړی دا کم مونځ کوي چې دې د سجدې ځای ته ګوري سجدې ځای ته او بیا هم د نظر لاندې څونه ځمکه راځي دا غیر اخوارت انسان دی خو خدار چې څوک مونږ کې ځان تر یو چوکه خخه کی بیا که څوک د چوکې نه اخوا نږدې هم دي نو پروا نشته چې یو سړي باندې نظر ولګي دیرې په ځان څه دم کوي دیرې وایي ما شاء الله کانا و ما لم یشاء لم یکن لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم دا دی وایي په ځان یا که د ده نه بل چا ته نظر لګي دی پوه چې دا سړی خو مې نظر نه ښه راغی نو دا دی یو دم دیږي او حدیث کې یو بل شی شته که تا ته پته ولګېدا چې په ما فلان کی نظر چلولې دی نو ته لاړ شه هغه ته وروره او دس وکه او هغه اوبې په لوښې کې جمع کړه چې زه پرې ولامبم یا د هغه جامه د هغه کمیس د هغه صادر په اوبو کې خوش کړه نچوڼې کړه او هغه اوبو باندې ولامبه نو نظر به دې خدای ختم کړي او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه سړی دې خفه کېږي نه
کتا ته چوي چرور دا جامره تو وینځه یا او دسو که یا لاسو وینځه یا مخ وینځه او هغه اوبه د پزان اچوم تاره نظر کړیم اریم پې نه خفه کیږي ولې ځکه نظر د بنیتۍ نه لګي هغه د روغ زړه نه لګیږي څوک چې د چا زړه ته پرېوت نو هغه نه نظر لګیږي نو دی یو طریقه هم نبی صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې ښودلې ده یو سړی په جومات کې خپل وخت پاس کولو دپاره خبرې کوي ګپ شپ لګوي او د جومات په کیم چلی دا ډول ګناه د جومات کې د دنیا خبرې کول نیکي خوري او دا سود کاروبار دا یو قول شته دی چې په کفر په وطن کې خو راجح قول دا دی چې د کافرانو وطن وي او که د مسلمانانو وطن وي نو هلته کې سودي کاروبار معنی دی ښه نه ښځه د الله او د رسول نوم اغېشتی شي ښه پا طول ار وخت کې اغېشتی شي د الله او د رسول صرف هغه خپل خاص حالت کې د قرآن تلاوت نشي کولی نور د الله نوم ذکر درود شریف ویلی شي سړی یو ځل مړ شي د قیامت پر ورځ به جمدی کېږي دا خو ټول قرآن د دې نه ډک ټول قرآن ډک دی څوک دې عقیدې نه انکار کوي هغه بیا مسلمان نه دی کافر دی او چې کوم انسان مړ شي د قیامت نه مخکې بالکل نه جمدی کېږي قیامت نه مخکې جمدی کېدل نشته جمدی کېدل د قیامت پر ورځ به واپس جمدی کېږي او ان د قرآن حکیم کې ډېر زیات آیاتونه دي ډېر زیات آیاتونه دي ثم انکم یو تبعثون تاسو واپس جمدی کېږي او الله ته به ستاسو الی رب څنګه یرجعون خدای پاک ته به ستاسو پیشي واپس کېدل به کېږي دا زموږ عقیده ده دې عقیدې نه څوک هم انکار کوي یې د اسلام نه ورسره وځي دا خو د یو اختلافي مسله راوړې ده دا ځان له بیا تپوس وکړو دا غمو متعلق قسمونه یاقوت او مرجان د انسان زندگی باندې اثرات شته که نشته اسلامی نقطه نظر کې د دې متعلق څه وضاحت وکړئ اسلام کې هیڅ قسمه دا نشته چې که دا غمې دې ولګو نو جون به دې زیات وي مالدار به شي او که دا دې ونه لګو نو مالدار کېدل به دې نه وي دا ټول ګپ شپ دی اسم نشته په اسلام کې صرف زموږ بعض علماو قرآن او سنت کې نشته بعض علماء دا عقیق دا غمی متعلق لیکلی دی بعض علماء دا عقیق سر غمی یو انسان پا گوتا اولا گئی خو چه دا سه طریقه بانده اولا گی چه اغا سرمن سر لگی گی دا زلد دا بیماره دا پاره علاج دی و دا عقیق سر غمی گوتا که بند کی او اغا گوتا دا سه طریقه بانده بند کی چه سرمن سر لگی گی اغا غمی دا زلد دا بیماره علاج دی نور یاقوت او دا دا خلق و خبری دی الکه دا سنگی پارس دی او دا یاقوت دی او دا مرجان دی او دا کمی پا گوتا که عمر بمی زیاد سی او مال برازی او دولت برازی دا دی غمو والا دا خبر مشوره کلی دا دا اگوی غمی خرسیگی دا نور پا شریعت کی ردی حس قسمه سا سر نشتا دی دا طول فضول خبری دی واده شوی خضب با پا جنت که دا خپل خاون سرائی او غیر شادی شده خضب چا سرائی دیلا با اللہ پا جنت کی دا نکے انتظام ہوگی جنت کی با اللہ دیلا بہتر خواندان ورگی اسلام کی دا خضو تبلیغ شتا کنشتا دا دے متعلق تاوستا وضاحتو کم اسلام پا دے کے یو اصول ذکر کردی کدا اغی اصول لاند زنانا تبلیغ لذی نتلیش او کدا اغی اصول لاند نزی نبیع بخنی یو آئی تبلیغ نا عام کداغی اصول لاندې دا د کور نوزی لکه یو دا چې پرده کې بوزی بې پردې بنځي نو ښځه که تبلیغ لزی که تعلیم لزی که هغه بل خوا ځي خو د پرده کې بځي که بې پردګۍ ځي نو بالکل تللې منه دي یوه دویم دا دی چې که لرې سفر وي نو محرم به ورسره وي محرم لکه زوی شو خاون شو پلار شو ورور شو نږدې سفر کې نو ضرورت نشته او که لرې سفر کې ځي نو خامخا به ورسره محرم اغه انسان چې د نکاح وسره حرام وي همیشه د پاره نکاح حرام ده لی ورسره خو نکاح حرام ده خو همیشه نه که دا رور مړ شو نو دا ښځه دا بل لیور په نکاح غشتی شي بیا
اغا انسان چې امیشه سره نکاح حرامي لیور سره سفر غره روندار نشي کول لکه زوی شو پلار شو رور شو ماما شو تر شو داس خلکو سره دا په سفر تلی شي. نو یو شرط دا چې پرده به وي، دویم شرط دا چې محرم به سره په سفر وي که سفر لري دو شو. دریم شرط دا چې کمزه کې دا خزه تعلیم حاصله یا تبلیغ کوي نو التسلی بنی پردی سلی بنی. او سلورم دا چې فتنه بنی جوړی، فتنه بنی لکه باید دیتا خزی دین آلتا فتنه جوڑی گی. نو چی دا سلور شرطونه پکیه بی دا ما پا خیال چی تبلیغ دا پا رکمی خزی زنانه اوزی ناغی پا دا شرطونه برابر اوزی ما تا پتا دا دکا محرم و سر اخپل بی دا چی دا کن بل محرم و سر ایوا دویم پردکی موزی کم کور که جدی لگیا دی دعوت و تبلیغ کی اگا کور که سالی بلکل نی او اس دا فتنه یرم پکی نی. نو تبلیغ دا پارا پا دغ شرطونو که او زنان اوزی تعلیم کئی چاہتا یا چاہنا زدک لکی نو دیکھ اسا قباحت نشتا رو نظر تا یو خبر اکو مگوری خان زمون زنانا دا اخباز خلق تبلیغ پا زنانو پسی راواخلی زمون سمر زنانا پا دی غپور مارکیٹ تزی پی خور تزی ٹاون تزی دی زیارتونو پسی گردی کلاو اگی متعلق چانتا پوسنو که چی دا خدو تلال جیز دیو که جیز ندی چان دا اونوی چی غپور مارکیٹ تا خزی دی دا تلال جیز دی که جیز ندی دا تفوس خمان آنو چا اونو که دا چام اونو که چی پی خور تا حیات آباد تا تون تا زی یوازی آل تا که سوداگانی که یو بازارونو که گردی دا جیز دیو که جیز ندی دا چام تا پوس اونو که چی پی یونسٹے که علاکانو جینا که یوزے سبق کوئی کوئی ایجوکیشن جیسے دا یوزے دا جیز دیو که جیز ندی دا چام تا پوس اونو که دینا پیر بابا تا یوازی روانشی پینزل نس بچی و سرائی او تور چیلیم بوزی اول تا منجوران والا پشا دبون هم ورکی دا جیز دیو که جیز ندی او که دین لیا او زنانا اوزی اول تا دین زده کئی او پردک زده کئی نو بیا داتا پوستاسو کوئی چه دا جیز دیو که جیز ندی دی زمانه که بلکل زنانو تا دین اخایه ذرتا بی قرآن ورطا اخایه دین ورطا اخایه باقی دا تبلیغی نصاب ورطا اخایه دارنگی دا دین مسائل ورطا اخایه احکام ورطا اخایه پرده ورطا اخایه چه دنیا چه روانی گی خزو نروانی گی او که آبادی گی پا خزو بابادی گی تبلیغ جلالشی پرده بزده کی تبلیغ جلالشی دین بزده کی قرآن بزده کی التبا مزده کی مسائل بزده کی دا بچو دا تربیت احکام بزده کی دا خاون حق بزده کی التبا ضرور حق زده کی التبا پورا دین زده کی پورا دین دین پابندی ملگوی خواه دا زمان درخواست تاسو تا پابندی ملگوی او دا زنانو تا خپل کور کی تعلیم ورکے خپل کور کی بہشتی زیور کی دے زنانو تا سبرا فتنہ چیز خوری گی دا گوری النساء و حبائل و شیاطین نبی اسلام فرمائی چی خزے دا شیطان جالون دی جالونا لکا جال بانی تاسو کدا کبانو دا مرزانو خکار کوئے دا قرنگی شیطان دا خزو پا ذریعہ دا انسانانو دا سڑو خکار کئی خزے خو اقل یو پوٹے دا سڑو پا نسبت کم دے کنا لیکن خزو کے الحمدللہ دا دین دا طلب جذبش تا بیا خزو دا کلک دین خے ناغی کی جذبش تا بیا دین زدہ کولی شی نو دا زنانا که مثلا دا تبلیغ دا دغی اصولو لانده چی دا ما دا تکم اصولو وی او مشرانم کم اصول خولی دی بلکل تلیشی او دی باندی سپا بندی ملکوی چیس دین زده کی گورش کمی زنانا دا سپا خبر کوما زب دا چاپلوسی نکوم او کمی زنانا چی تبلیغ کی تلی دی تاسو او گوری اغیی که با دیر روی پرده بای کبی با کبا نی پکی منز بیز دا کلی پرده باور کرا غلی بای او دینداری باور کرا غلی دا خو بہتر خبر دکن او جدا سمرا پا دی مارکیٹونو کیا پا دی ناروا پسی گردی دا افسوس دا کم دا غیر سوکم غاگ نکی دا غیر تفوس منگ نسوک نکی. بسم اللہ وعلا برکت اللہ ویلو سر پا دوڑے کے دا سلو شیدانو ثواب ملاوی گی فیتنے دا خبر دادا یسو بسم اللہ وعلا برکت اللہ اوی غٹ فیدے دادا جناب چی دوڑے پا وقت شیطان تختی داغ دوڑے چی تخوری شیطان با پکی نشرک کیے گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناستو او دوڑے خوللا دیکھ یو بانڈے سیر آگے چی بانڈے سیر آگے اگر دوڑے کی لاسور خطک دوڑے شو روکلا نو اباندی سی لگ سات پس بیا چی دوڑے او خوڑا داغی نا پس ایوی بسم اللہ الرحمن الرحیم نو پیغمبر سم او خاندن
نو صحابه تپوسو کې د الله رسول ولې دی خندل وی مونږ بسم الله ویلې وانه ډوډۍ کې مونږ سره شیطان شریک نو دا باندې سراغې ته بسم الله ونه وی نو د سره خوا کې شیطان هم ګوتې ګند کړې ما لید شیطان چې ګوتې ګند کړې خو چې د بسم الله وی نو شیطان ته پاسې دو چې سی خو له ټوله الټه کړل ما دا شیطان غلطو پورې خندارا نو بسم الله وعلى برکت الله کدی اوه نو شیطان خبیث پلیت بدر سرا پا ڈوڑے کے لاس نہ گندہ کئی دے غٹا خبر اللہ او دا بل حدیث چتا کم لگلے دے غریر مضبوط نری خواہ دا لکم زور دے او نور دا غی فیدہ دا چی ڈوڑے کے برکت پہ پیدا کی گی او شیطان دا سر پاگی کے نشری کی گی کہ او سلی دا ڈوڑے دا خوراک پا وقت کی فلم یا ٹی وی گوری ڈوڑے و سر آرامی گی کا نا آرامی گی او دا سنگ دے خبر دا دا جناب چی دا ڈوڑے پا وقت کے و دا نا ڈوڑے پا وقت کے پا دوالو وقت انو کے ٹی وی کتل پردو خدو تکتل او یا دا سلی پردو سلو خد پردو سلو تکتل دا ناروا دی گناہ دا او ڈوڑے و سر آرامی گی نا آرام کے دل پا دی نراز حلال شی پا سسیز حرامی گی نا حرام شی پا سسیز باندے حلالی گی نا پا دا غیر سر نپریوز دا خپل گناہ دا دی بان سر نپریوز دی ویزا مونگ دا دو جیره با پتینا چا پغلا او گوخ که دا مونگ دا پسی دا قرآن شریف ختم کو تا سراتم دعاو که نو دا خود الوی گناه دا خلاص او دا شپی دی پرده پتونا او گیو باسی سوک الوگان غلا کئی دا مسلمان دا عمل که مسلمان او دا یا سادا چه سوک پرده غلو کی نو حرام او قل یوا دویم داری که پا پردیشی سوک مال داری گیم نا او دریم باید چه اغا سونه در اغا زلط دردو کی سونه خیره ورطو کی او سونه زلط پریشانه شی نو دا سلی دا قلب سخا در روز امون دیو پینزوش بگو روز پاره ٹیک دستا گیره و مانه شی نو دا مکوه داسته زخو بدا هدایت دعا کم چه تا خیره نکو یه سمر خلق دی حرام خواره یا دا غلا گری دی اللہ دیو تا دا اسلام هدایت نصیب کی اللہ دی خوده ہوی رای دا ایدو اصلی شپا کما دا ربیع الاول نو داغی خو اصلیش پا ما تا تاریخ ندی معلوم خو دولا سمش پا دلو بیولا اصل که دا نبی علیہ السلام پیدایش چلی اگا پا نهمش پا شوید نهم اروز در بیولا وال با او پا دولا سم با این داغی وفات دی اختلاف پا گشتا خیر دی کسی مخصوص در وز و خبر نشتا هر وقت کسی علی خیرات کولش خاص رس پا گنشتا دو مسلمانان یو بل سره خبر نه کوي منځ نه قبلېږي دوه د منځ د قبلېدو دوه خبرې دي یو دا چې دوه کسه مسلمانان د درې ورځو نه زیات یو بل سره روانه به نه کوي دا ګناه ده او که درې ورځو نه زیاته ګناه وکړه نو غاړه خلاصېږي که دې لمونځ کوي غاړه خلاصه شوه الله به دې تپوس نه کوي چې تا لمونځ ولې نه دی کړی خو د لمونځ چې کوم خپل ثواب دی نو هغه ثواب ورته نه میلاوېږي روانه نه ده خو په یو سلي باندې حج فرض وي او د هغه په محله کې غریبانان وي دا اگر حج کی گئے او کنے کی گئے حج پہ زیادان لشی دے او غریبانان او قصدان لشی دے حج پہ پرد دی حج لبز دی باری سالی بھی حج لبانے پرد دے راشا غریبانان یا جماعت پہ جوڑ کم یا لار پہ جوڑ کم نا حج پہ پرد دی نفل حج لبز دی غریبانان سر ایزان لے امداد کئی یو سالی چا سرا بغس کئی تو سرا مکاوا بس شریعت کے دا گناہ بدل پا گناہ ورکول خندی تا چا سرا بغس مکاوا خپل خدق ساتا تعلقات ساتا اچھے سوک بغس کئی اگر پیش خودے پیش دا مورو پلار دا جہاد نا بغیر که جہاد للا شہید شی جنت کی بھئی کے بنی نو جنت تا خو شہید خاما خازی او که جہاد فرض عینی بیا دا مورو پلار اجازت تا ضرورت نشتا او که فرض کفائی وی نبی اب اجازت غواړي د مور د خپلې لور خور رشته چا سره کول پکار دي کارخانه دار سره یا دیندار سره دیندار سړی ښه دی او که دیندار وي او کارخانه دار وي بیا ډېره ښه خبره ده خو اصل څیز دین دی امام چې کله لمونځ کوي نو ده پسې قرات ویل دا زموږ د امام صاحب په مذهب کې نشته ویل نری پکار دی وی چه که دا جا لور واده شی نو دا مور و پلار دا لور کور تا دا
دا تپوس پختنی دا پارا سونا روز پس دیشی اون داوی اوریدلی چی نبی علیہ السلام دا حضرت علی رضی اللہ عنہ کرا دا خپل لور دا فاطمی رضی اللہ عنہ پس پس ابات لیو بلکل پس ابات لیشی دا زمان دا خلق و رواج دی لور کرا زر نزی شرمی گی نا پس ابام تلیشی لور دا لاسا خپل زوم کرا بوتلی هم شی پس ابام تلیشی پا بلازم تلیشی شریعت کی لاسا پابندی نشتا ار کل سر خپل لور کرا تلیشی لاسا پابندی نشتا او چه دا غری دا چالور واده شوی نو افتکی یو زل به خامخا خاون پلار کر ملاقات تا پریدی که پلار کوری ریر لری وی نو بیادی مناسب حالاتو تا گوری او که دا پلار کوری نزدی وی نو افتکی یو زل دا خزی پا خاون حق ده که دا خاون بیاد پلار و دا مور ملاقات تا پریدی خامخا بزی او که پری نخو دا اللہ با دا قیامت پرست پوست کهی که یو سلی پا صف که ولالی او عوده سیمات شی سبا کهی بلکل دیگه شرم نده پکار ایده فوراً ده صف نروان شی پل او دست دیو کی واپس دیرا شی چه کم زی که ده ده او دست مات شوه ده لکه یو رکات کلی ده نو ام اق زیبانه ده ادریگی یا بل زی که ده ادریگی او ورپسی ده خپل نور منز شروع کی و ده اله چه پا جمع که ولاره زن لی او سلی منز که او دست مات شو اقپل او دست منز مات کی او دست او کلا ده شی بیاده خپل منز شروع کی که چا گیره نی او جمع کهی منز کهی داغه منز و دعاگانو که کمی را خونه رازی نه منز پخپل زیده دعاگانی پخپل زیده او گیره پری خودل نه پخپل زیده سنت تی او جستا دومره شک ده نو گیره ولی نپری ده معلومی جستا گیره نیست ده کرو تا پوس کلن گیره پری خودل پکار نو یو زنان بیمار اسپتال که داخل دعا غواری اللہ ده ورد شفا ورکی منز کئی نو دا با نیت تنگ تلی ادی نیت منتو خایا دا قضا دا منز خو کده تا معلومی نو دا اغی نیت واسان دی دا فلان کیر وزی دا مازیگر دا منز قضا کوم خاص اللہ لرا مخمل کعبه شریفی پلور کو اللہ خواست بار خلاصه شو خبره او کدر تا منز نی معلوم دیر منزو ندر بانده جمع دی نو اول یاد وا اول یا اخر یاد وا دو وایا که پا ما دا مازیگر سو نمونزون پوری دی اللہ پا آقی که دا اول مازیگر منز قضا کم ستا دا پارا لکی راولا که پا خلی نمی پروانشتا نو چی بیا آقا دیو که نو ار یو که اول یاد آوا دکا چی کم دیو که نو بلور پسی اول شو کن چی آقا دیو که نو بلور پسی اول شو شل منزونو یو دیتیو که نور لسپادی شو نور لسو که دیو که اتل لسپادی شو اتل لسو یو شو اول لسپادی شو نو چی کم اشکیگی آقی پسی بل بس اول یاد آوا هر یو که بل ور پسی اول کی او کله کی وایا پخلی و بس دا واچه نماز دیگر منزونو کی اول من چې سپما کم پوری دی اول من قضا کوم استخال استاد رضا ده پارا محمد کعبه شریف لو الله اکبر دا خبر ده یو سړی ده داسې عذر وی او په ولاړه او په ناس تم نشی کوي په اشاره سره منځ کوي څنګه به کوي اشاره ده پردا سری چې دې خپل قبلی ته کی سر دین ور خاطه ته کی سر ته بالغ کی چې اثر یې لګرو چت نو په سر په اشاره باندې خپل منځ کوي لغونې معمولي د دې دا رکو دپاره دې لږ لږ کوي او سجدې دپاره دې لږ زیات لږ کوي منځ به نه پرېږدي او که په ناسته کولی شي تکیارې ځان ته کېږي په ناسته دی کوي په کومه طریقه چې ده ته منځ اسانوي په هغه طریقه دې کوي که یو سړی د نفل منځ نیت تړي دا نیت به څنګه تړي مونږ ته ووایه دا نفل خو اسان دی د دوه رکاته نفل کوم خالص د الله د رضا دپاره بس فرض که فرض قطعیه دی سنت موکد یاده داغه سنت موکد او د فرض قطعی په ځای باندې د نفل نوم اخلا اګه په خله اوم نه پروا نشتا لکه راول چې دوه رکعات دی یا سلو رکعات دی خاص خدای لپاره محمد کعبه شریف په لور کو بعض خلک اوس وخت کې نماز وطن مونږ په 9 بجې کوي دا مونږ کیږي او کنه کیږي اتنی می بجې باندې کوي جناب د تقیدا او خیمه تفل معلومه وا د ما خام د نور پر وتونه تر د نماز وطن د بانګ پورې کم از کم یو گھنٹہ شل منٹہ ٹیم پکار دے یو نیم گھنٹہ پکار دے او کہ یو نیم مسوک نشی کول یو گھنٹہ شل منٹہ خامخا پکار دے نور پریواتل دا باخام دا بانگ نیو پینزہ منٹہ مخی نو بس دا غیر دادی تا گورے دے نو آگے نمخ کی بانگو نمو آئے بانگ پا ٹیم آئے بانگ دے اونوے نو سنت موقت پاتی شو او کہ بانگ دے اوی دا وقت نمخ کی نو پا وقت کی واپس کول واجب دی گورے دا سشیل او زه نقشه جوړ کړل په دې نقشه خو نه پوهېږم یادې نه څه مطلب دی که یو سړی
خودکشی اوکڑی نو دا خو جهنم ته ځي د جنازه بالکل جنازه کول شي مسلمان که جهنم تم ځي خو مسلمان دی په خودکشی یو سړی د ایمان نه نو ځي کافر کیږي نه دی مسلمان لیکن که یو ملا د خلکو د عبرت دپاره د جنازه نه کوي چې د نه کوم چې خلک د عبرت والي او بیا څوک داسې کار نه کوي نو هغه عامو علماو له دا جیز دی نور عوامو به داسې نه کوي عوامو له پکار دي چې هغې جنازه وکړي او یو عالم هم که جنازه کوي ودي کړي لس روپۍ شریمه هر څومره پیسې جوړېږي نو دا تقریبا نن سبا یو شرعي روپۍ په 50 روپۍ تقریبا جوړېږي ادې نه تقریبا د لسو نه 250 روپۍ جوړېږي ښه جناب ته یوازې مونځ کوونکي سجده سهوه کوي دی به یو طرف ته سلام ګرځي که دواړو ته دواړه ولا جیز دي یو شخص یو سړی دی ښه چې خلک دې ما ته ودرېږي او بالکل که اسې څوک د چا تعظیم ته ودرېږي نو دا خیر دی لیکن که یو سړی دا خوښوي چې ما ته دې خلک ودرېږي دا بیا ګناه ده من احب ان یتمثل له الرجال قیاما فليتبوأ مقعده من النار لسوق دخل كنا دا تما كي دا مينا كي دا وخي شما تري خلق قدري كي نو دا سالي كبر كي لوي كي زان رجانم كي ديخ وخي نو تبا دا تما رجانن كي شما تري خلق پاسي او كا اسي سوق يو مشر دا پاسي دا تعظيم دا پارا نو دا بيا خير دي او كان دا نبي عليه السلام قولي لوي شان دي ادا درست خبر دا كي امام كي قرات درست ني او کور ماحول هم درست نی نو مونږ به مونځ کوم ځای کوو امام ته ووایه چې قرت درست کړي او که قرت یې ټیک نی نو بل امام انتظار دی وشي کنه مونځ خو یو ډېر اهم شی دی جناب او امام دې خپل قرت درست کړي ځان له مونځونه همیشه نه دي پکار بغیر د عذر نه په پیغمبران ټول په ځمکه کې پیدا شوي دي او په ځمکه کې چې پیغمبران باندې مبعوث شوي دي الله پاک وایي چې مونږ دوی لیږلي دي رحمت عالم دپاره لیږلو څه مطلب دی لیږل مقررول لیکن دا مانا چی مونگ دوی مقرر کردی دی او طول پیغمبران پا زمکه که پیدا دی خواه دا اسمان آخری حصی زمکه سرا لگی دلی دا او کنا نا نا زمکه دا اسمان پا دا میانس که دا اسمان گیر چا پیرا دا تاو دی زمکه دا پکی دا نور سیاری دی پکی دا زمون پا علاقه که دا جنازی دا مون نپس متصر دعا سخته سر که گی دی وضاحت پکا تر سو چی سفونه نی روان نو دعا ندا پکار چی سفونه روان شی ناغی نپس بیا دعا پکار دا او دی دا غری دا نابالغ ماشوم دی غری پر دعا غواړي انو رب العالمین دی ورته ډیر خیر نصیب کړي او چې کوم سړی د دینی عالم په ځای د دنیا دار خلکو عزتونه کوي او قدر کوي نو بس دا خو هر سړی په دې ښه پوهېږي د دنیا لپاره قدر جدا دی د الله لپاره جدا دی د دیندار سړي قدر چې کوي د خدای لپاره به کوي الله پرې خوشحالېږي یو په ګوان کې که غریب وي او رشتہ دار هم غریب وي خو ډېر لرې وي مثلا باړۍ نه تیرا پورې کم یو ذات مستحق دی زکات دپاره دا نږدې ګاونډي دی زیات مستحق دی جناب ښځو جومات ته تلل او دعا کول څنګه دي جومات ښځو لا جومات ته تلل او دې زمانه کې علما وي نه بځي ځکه فتنه دې جوړېږي صحابه زمانه کې به زنانه تللې شا ته به ولاړ وي خو دا هغه زمانه نه ده نو پا دی پابندی را که یو جماعت که دا خضور پار جدا زیوی زان لا او آغی تا خضی مندل زیل خاریو که بعد جماعتونو که بی او فتنه نینو بیا خیر او خضی که دا نیتو که چی مون با جماعت پاکو نیر خضی دی دا سی نیتو نکی دا نظر دی نکی سلی دی جماعت پاکی او خضی دی جماعت نور خدمت که نور خدمت داده تا سوری دی ولی جولی که د جماعت دا پارا دی نور چی جماعت کسا انتظامات وغیری پا کور که دا نیداغی انتظامو که یو سلی د خلکو د خندولو لپاره دروغ وی دا ګناه ده او کنه ده جناب نبی علیہ السلام فرمایي چې کم انسان خلق خندی او دې دروغ وی نو د باندې د الله لعنت وریږي د دې نه خطرناک او غټ ګناه ګورې بل نشته توبه وباسه بلکې یو حدیث کې دا راځي چې ویل له خدای دې هلاک کی نبی علیہ السلام فرمایي خیرې ورته کړی نو باندې سړی دروغ وی او خلق لاسونه ډبی او خاندي وته تیمون پا کمو سیزون سر جایز که گی تیمون پا ختم والی شی پا تیگم پا کانیم پا هر غصیص تیمون والی جایغا سوزیم نا او ویلی کی گیم نا کمشی چه سوزی لکه سادر شو پا دی با تیمون نوی بعض خلق پا سادر تیمون بوی او چه کمشی ویلی کی گی لکه سرزر سپینزر اس پا نشوا یا پلاشتک پا غی بنوی کانی که صفی خور پوٹیم نی پا غی تیمون والی شی په ماشومانو
باندې نابالغو باندې حساب کتاب نشته. کدی خودکشی کی خودکشی مو کینو پدی باندې حساب کتاب نشته. دا مکلف ندی. کیو سړی روزه نیسی او مون نکی روزه قبلی او روزه قبلی کی روزه خپل ثواب دی غکیږي او دا منصفل ثواب دی. او یو مولانا سبیلی چی پا موس کی بسم الله الرحمن الرحیم او دا الحمد و علیف و دا میم یو زیکن و ثواب بیر دینا دا اسی خبر دا. او نبی علیہ السلام باوی بسم الله الرحمن الرحیم دا بے پٹوی بے بے الحمدللہ رب العالمین دا پا جہری منزونو کی پا جہر وی پا پٹ نورو کی بے پٹوی. وی ما سرا دا جماعت رقم جمع شوی دی او چې د کوم جومات رقم را سره جمع دي نو هغې کې د تعمیر څه کار نشته. د بلې محلي جومات کې کار کیږي نو که دا پیسې هلته خرچ کړم نه که دې خلکو تاله دا پیسې د کوم جومات د پاره در کړي دي هم هغې کې به خرچ کړې. که تعمیر نه کیږي بلکې خرچ کړه پوړونه پرې ورته واله خو هغه چې کوم جومات له پیسې در کړي دي هم په هغې کې به خرچ کړې. بل جومات کې به نه خرچ کړې او که دې جومات کې بلکل د پیسو ضرورت نه وي نو دا به مالکانو ته واپس کړي اغیب بیا پخپل اخو بل جماعت کیو لگے یا دا اغوی نبا اجازت او غواری دا اغوی پا اجازت پی بیا بل جماعت کی لگے دے وی چیز ما دا کریانی دکان دی خلق لانا قرض سو دوڑی قرض گران ورکول شم کنا نقدار زان او قرض گران ورکول شی خود بازار نرخ نزیاتا نگواری لکا مثلا دا سل روپو شیره پا نقد و پسل خرسیگی او پا قرض دو روپے یا پینز روپے دا پاس خرسیگی دا خیر دے او کته په قرض او په لسل یا په شل د پاسه پسل خرڅه دا عرف د بازار نرخ نه زیات دا بیا خبره نه ده. یو سړی دی د متیازو نه پس په دغه ټیشو پیپر باندې استنجا کوي او یقین راغی چې او قطره د اوبو بنده شوه د اوبو استنجا لازم نه کنه ده. نه لازم نه ده او مسنونه ده. بلاول سړی په لوټه او یا په کاغذ ځان اوچ کی پوره دا غی نه پس د اوبو استعمال سنت ته یو سړی د اوبو استعمال اوم نکی او په لوټه یا په کاغذ ځان پوره اوچ کړي پاک کړي وي نو خیر دی دا غی کافی دی. دا خو حدیث ما ته نه معلوم ده خود سنتونی یه متعلق دا بیمار شوی نو صحت یابې لپاره چوری کړی وه که نه د چوری مسله ده چی بیمار و بیبیانو چوری کرده و نو چوری سنگ خبره ده دا غلط را چی بیبیانو چوری کرده و چوری موری پا آقا زمانه که کم زیه و گلا و پا آقا زمانه که اخو دا اربشو روڑه با بی نو دا دا غلط خدا دا خزو مسئله ده. ما خدا چی دا خزو زان لکیتاب ده چی چوری ده چوری موری پا که نشتا خو یرا دیر خواندور و مزیدار شی نده چوری خشه خودی دا ما خوری را خوخی چوری دیر مزیدار و علا شی ده موری سیب دی خدای و بخی غلا و مون بغیر دا دی میاشتی نن پا نور و میاشتو که اسم چوری کوله دا غبا و پخوا نو چوری متعلق چه دا کم رسم و رواج دی دا غلط دی بلکل دا رسم بلکل غلط دی دا چوری متعلق چیرا دا یو سنت دی و یو دا صحابو طریقه دا و یو نبی اسم بی بیانو کرده دا و دی میاش که اے تاقیقت را بانده وای کنا نو تاسو دا خور لور نزانم پا دا غشکره چوری اخلاص بی پاکه خبر را باندې ولیکل د خور لور په شلګونو جوره بو جیداد هم د خېټې لاندې کړی دی د هغوی عیسه کورم والې دی د پلار په مال کې ولې یو روپۍ نه ورکوي او په دغه چوری تاسو وایه چې د خور لور عیسه ده او یا خوش مونږ چې د خور لور حق خو ورکوو که نه چوری ولې د ګوړې وکې پنځه شپږ ډوړی ولې چوری کې او پکې ورته ګوړه واچوي په دې به د قیامت پر ورځ به دنه خدای تپوس کوي پا اختر و شو قدر و اختر که ولی چطر چیتا و دا خاصا خامتا جوڑا جامعه والی او دا غشکره ولی دا دوڑه دا میده دوڑه ندکه که ولی گولا مولا پکی وردوا چه او زب دا چوری دا و دا خزو دا دا لور خور حق دی دا لور خور حق اغا دی که دیر جیر بجایدات در تپادشون و شل پکی سار زوی که گی و لس پکی دا لور ستا که دا غا حق ولا ورکا پا چورو مرو نخلاسه گی دا خور لور حق یواز چوری نده دا خور لور تاثر بلا حق که گی نو خبر دا رونو چه دا چوری موری دا اس یو رسم دی
یو رواج دے ہاں یو خشے دے دمیاش تے تخصیص نہ لری ہر میاش کے ہر وقت کے اسڑے چوری کئی کہ بل سخورا کئی نو کئی دے خدا نے کہ دے میاش بے چوری کو نو ثواب برات ملاوی او کم نہ کنو گناہ بے ملاوی گیو بی بیانو دا چل کر سو کو یہودیانو کافرو دا چل کر دے دا ٹولے اس من غلط خبر دی ہاں نو خشتہ خورا کے مزے دا بس بعد ماندن پد اشراق پوری ود کی دل سدی دا مکروہ دی بالکل دی وقت بنو د کی گے اس بعد ماندن پس تر اشراق پوری ما زیگر نہ پس تر نور خطو پوری دی وقت ود کی دل نری پکا دی وقت خپل کار کوا یا جمعہ کی کینو تسبیحات وای دی وی چیز دا الیکٹرانکس مرمت کوم ریڈیو او ٹی وی او د دی وی سی آر نو دی سیزن مرمت کوم یرا دما په خیال که در ریډو مرمت که نو ریډو که خلق خشم اوری او بدم اوری خو که بالفرض در بل غم مرمت که نو دی که خو بغیر در گناه نبلشی نشتا خو زیم در ریډو و در طولو در مرمت نه نن توبه و باسا المون با در دواو که خدای پاک را دی پا دیتا لمتبادل خک کارو بار داری اللہ ای ولد حلال و کارو بار وی فرض منزه که او یا نفلو که او یا پنفلو کی ربنا لک الحمد پدے اللهم ربنا دا جیز دیکنا نبی علیہ السلام دا سیوی اللهم ربنا ولک الحمد دام ویلشی ربنا ولک الحمد دام ویلشی ربنا لک الحمد دام ویلشی دا طول دری والا نبی علیہ السلام ویلی پا مختلف وقتونوں کی ستا چکم کو خیغا ہوا ہے او کارپیٹ دا دی چی اغی وینزل دی چی اغا با یوزل او وینزه اوچ بیکه نچونو لی گران دی بیا بی او وینزه چی گندشی بیا بی اوچ که پا نور بیکه دی بیا بی او وینزه پا نور بیکه دی اوچ بیکه بس دا با پاکش قیامت پر روز به انسان تا دا مور پا نوم واس که گی دا غلط خبره دا اس یو روایت کشتا و دا درست نده عیسی علیه السلام تا دا مور پا نوم واس که گی او نور خلقو تا دا پلار پنوم باواز که گی پلان کی دا پلان کی زوی میره مور دا خپل میره مور دا نکا بلکل خور سرا دا دانا جایز دا جی دا کم ملمانه چی دا بحر نرازی دوی هم پا دعا کیا دا وی بلکل دا خونن دیر خطون دی المون لخو چی دا کلی خلق نبار ملمانه چی سمر رازی دا پا مولوی احسان کی رب العزت تی ولا دوار جهانو اجر ورکی دا اپیمو کرل او خرسول جیز دی کنا بلکل گناہ دا اپیمو کس جنت تے اپیم خدا نشے شے دے دا بلکل گناہ دا زانت ساتے او اپیمی سڑے چے دے جے کم سڑے امیشہ اپیم خوری دا مرک پا وقت دے تا کلمہ شادت نیادی گی گوارے او چے کم سڑے مسواک زیادت مگی دا مرک پا وقت دے تا دا شادت کلمہ یادی گی یو ملمہ کدا چاکور تلار نو اب پورا منز نہ کئی صرف فرض بکئی دا خطا خبر ہے پورا منز بکی ولی صرف فرض کئی دا جمعی پش پا سور ملک لستل اے سور ملک دا سی و سورت تے چی نبی علیہ السلام فرمائی وی دا دا قبر دا عذاب نا انسان لبچوالی ورکی جمع و غیر جمع مگورا ہر وقت تلاوت کوا ہر وقت تلاوت کوا کدا چر نگیدر سر کٹ کی دا جم دیوی آغا وقت پر بیدار شی بیا دا حلال اولو سهو کمشتا او کنشتا دی نا دا ختم شو دیکی سم لکی گی فخپیت پری کلی یا مثال پتور دا وزاری تی پری کلی او سری وی دا سی وجود دا دمر وجودی باقی وی چی دا غین جمده پاتی کی دی شی نزب حکالال بشی او کپا دا مینزی نیم کلی یا تی سر پری کلی نو بس دا مردار دی سر سم لکی گی یو بیمار دی خی خپای پتون سر ما تشوی دا او دسماتی چی کئی نو دو کتون یو زیکلی او دسماتی وکی پا لوٹا زان پاکی استنجا نشی کولی خیر دی بلکل پا لوٹا زان پاکی که استنجا پا بو نشی کولی پا لوٹا مکافی که گی او چاردام با کئی پا چاردام نشی کولی تیمم دی ہوئی اللہ دی والا شفام ورکی خدای دی جور گناہ کبیرہ باندے امیشوالی کی اگر پسی رجم یا جمعی منس کی گی بلکل چی وپسی ہونا کی توبہ پی اوباسا گناہ کبیرہ و بیا امیشوالی خندے کہ او صلی الحمدللہ وی او صورت نیر شی نمونزی کی گی او کنا دے بس سجدہ سہوا کی او کدس سجدہ سہوا او نکللا
نو بیا مونځ دې واپس کی اعاده واجبه ده. یو سړی بل سړی ته ووی چې جومات ته راشه مانځله، نو هغه ورته په جواب کوي چې زموږ رزق حرام دی، نو مونځ څه لپاره کوم؟ خبره داسې ده، که د یو سړي رزق حرام وي که نه، نو مونځ دې نه پرېږدي. د مونځ دوه فایدې دي، یو دا چې ستا غاړه خلاصیږي، دا مونځ په تا یو قرض دی، یو دا چې ستا ثواب کېږي. یو دې غاړه خلاصه شو په تا قرض دی، او بل دې ثواب کېږي. نو که یو سړی جامه حراموي او رزق یې حرام وي او دې مونځ کوي، نو غاړه خو یې خلاصیږي، د خدای قرض ته خلاص شو، خو ثواب یې نه کېږي. نو که حرام مال او ته مونځ نه کوې، نو غاړه دې بنده شو، ثواب دې مونه شو. نو د دې مونځ تپوس به کېږي، غاړه دې بنده ده. نو که حرام مال هم یو سړی خوري، جامې هم حراموي، خو مونځ به نه پرېږدي، ځکه به نه پرېږدي چې غاړه به یې بنده پاتې شي. نو قرض د خدای خو دې خلاص که کنه، ټیک ده چې هغه ثواب د مونځ خپل چې کوم دی کې ثواب دی، هغه ثواب دې ونه شو، عملنامه کې به دې ثواب د مونځ نه وي چې مال دې حرام وي، خو غاړه دې خلاصه شوه. الله به تپوس خو درنه ونه کړي که نه چې مونځ دې ولې نه دی کړی. نو د مونځ دوه فایدې دي، یو غاړه خلاصېدل، یو ثواب د عملنامې. ثواب په حرام رزق کې د مونځ نه کېږي، غاړه خلاصېږي. کس د دنیا د مسایلو نه تنګ شي او د مرګ اسباب استعمال کی ځان مړ کړي، جایز دی که نه؟ بالکل، ځان وژل ډېره لویه ګناه ده. د جن نه سړی ولې تنګېږي؟ لا مزدوري دې کوي، کمه دې خوري، جومات کې رکې نه لا دی یاد. او که یو سړی تنګ شي، هجرت دی وکړي بل ځای ته دې لاړ شي، لیکن ځان به نه وژني. که یو سړی تنګ شو ځان یې مړ کړ، نو د خودکشۍ دومره ګناه کېږي لکه چې اویا مړي کړي، لکه چې اویا کسان ده وژلي، او جهنم کې به پروت وي. نو په کوم شي چې ځان وژلی دی، نو الله به هغه شی په جهنم کې ورکړي چې شا به ځان پوس وژنه. اکثر په کورونو کې زنانه یو بل ته وایي چې ښځې خدای سپیرې پیدا کړي دي. نه، ښځې خو سپیرې نه دي، ښځې خو بختورې دي. دا خو زموږ دا خلک وایي که نه، وي د ټانګې دوه پله دي، یو سړی دی یو ښځه ده، د ښځې نه بغیر وي ټانګه نشي تللی. دا خو سپیرې نه دي، ښځې د ښځې نه بغیر ګزاره کوم دی کې ډوډۍ دله څوک پخوي، د کور انتظام دله څه کوي. دا بختورې دي. ښه څنګه چې سړی د آدم علیه السلام ته نسبت کېږي، د ښځو حوا بیبي ته نسبت کېږي. ښه، یو سړی بل انسان ته وینه ورکولی شي که نه؟ نو چې سخت ضرورت وي او سړی مري او د وینې ضرورت وي، نو که یو انسان چاله وینه ورکړي، نو علما لیکي چې دا جایز دی. او د بیمار دی، اپریشن یې کړی دی، د خپې دعا غواړي الله دې ورته شفا نصیبه کړي. که یو امام د ماسپخین یا د مازدیګر په مانځه کې قرت په زوره شروع کړي، ډېرې ورپسې بیا وروسته سجده صحوه وکړي، ښه، د جنازې یو تکبیر یا دوه تکبیرونو ته لاړ شي، دا سړی به امام سره شریکېږي که نه؟ ګوره، یو سړی داسې وخت کې ورورسېد چې امام د جنازې ته ولاړ دی، دوه یا درې تکبیر یې ویلي دي، اخیری تکبیر کړی، بس ډېر یې فورا نیت وکړي او څلور واړه تکبیر یې ځان سره وایي، الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر. خیر دی که پکې نور څو نه وي، جنازې وشو، دغه څلور واړه تکبیرونه دي وایي، بس دغه کافي دي. که چا ځمکه په اجاره اخیستې وي، د دې په زکات د اجارې د پیسو نه ورکوي که د آمدن نه. ګوره، ځمکه زکات نه، یې ته عشر وایي. ښه دا ده چې مالک او اجاره دار یو بل سره د اجارې په وخت کې فیصله وکړي چې عشر به څوک ورکوي. نو که دا فیصله وکړه چې مالک به ورکوي، نو بیا عشر په اجاره دار نشته، او که وایي چې اجاره دار به ورکوي، په مالک نشته. او که دا جوړه ونه کړله، نو بیا داسې صورت حال دی چې کوم اجاره دار دی، د ځمکې زمیندار دی، به د خپل آمدن نه عشر ورکوي، او مالک چې خپلې کومې پیسې واغېستې، نو په هغه عشر نشته. کال پس که دا پیسې ورسره پاتې شو، نو د هغې نه زکات به ورکوي. چاله ختم کول د هغې ثواب چاته رسي که نه رسي؟ بالکل، که یو سړی ختم وکړي او دې ده وایي چې الله را دې ثواب زما پلار ته ورسه، یا زما مور ته ورسه، یا بل مسلمان ته، بالکل د هغې ثواب ورته رسېږي. دا یو زنانه ده، فالج والی ده، عمر یې هم ډېر دی، لس کم سل کال عمر دی. دا تپوس کوي چې زما یاداش کم شوی دی، نور مونځ خو په مشکله ویلی شم، خو دعای قنوت راته ډېر تکلیف دی. نو ګوره، داسې انسان چې دعای قنوت نشي ویلی،
صرف د دعای قنوت په ځای الله اکبر چې ووایي د هغې نه پس یو درې ځله سبحان الله ووایي دا هم کافي ده چې نه شي ویلی یا چاله نه ورځي او تر څو پورې چې دا په خپل منځ پیږي نو منځ به کوي او که کله داسې حالت ته ورسېدله چې دا بیا بالکل نه پوهېږي هغه د لیونتوب حالت ته ورسېدله نه په رکات پیږي او نه په اودس پیږي نو بیا ترې منځ ساقط دی. دا بعضې تپوسونه بار بار ملګري کوي او دې جوابونه مونږ ورکړي دي. د واده نه پس دا جینۍ د پلار په کور کې جارو وال جیز دي. دې څه مطلب دی؟ رواج شته حاجي صاحب؟ او بالکل جارو خوار وخت والی دي. دا زمونږ په دې وطن کې بعضې رواجونه شته چې مړی وشي نو په کور کې جامې نه انځي او یا به څوک وي دا مکه تپوس کوي او جنۍ چې د کوره وځي نو جارو مه وهئ. جنۍ د کوره ووته جارو وهئ چې هغه کم د روجي موجي په ځمکه پرتې دي چې هغه پاکې شي. دا د ځانه رواجونه مه کوئ، هغه کار کوئ چې الله و رسول وایي. بالکل هر وخت جارو د شپې جارو مه وهئ. دا د ښځو خپل کتاب دی ګوره، زموږ په کتاب کې دا مسلې نشته. ښځو ځان له خپل یو دین جوړ کړی دی. د شپې جارو مه وهئ او چې مړی وشي نو جامې مینځئ او د تختې اوبه به نه اچوئ او تختې ته به ډیوه بلوئ. ولې د مړي هغه روح دلته راځي؟ بیا تیاره د نظرې نه لګي، په لاره نظر لګي چې دی را روانې، او چې دلته راورسي نظرې نه لګي. او شا به الوا پخه کړه تختې، ولې د زنقدن تریخوالي پرې راغلی دی، خولې ترخه ده. نو الوا ته خورې او خوله د هغه ترخه ده. عجیبه خبره ده، خوله د هغه ترخه ده او وخوړه تا. نو چې تا وخوړه نو د هغه خولې لی څه تو تب ځي. دا رواجونه، دا ټول رواجونه دي، بالکل ګناه ده. ها جامې مینځئ دا ګناه ده بالکل. او دا زمونږ په وطن کې دا بعضې رواجونه دي، دا د ښځو د کتاب رواج دی، زمونږ په کتاب کې دا نشته. د ماښام د اذان نه مخکې د کمرو دروازې بندول جیز دي که نه؟ نه، دروازې د کمرو مه بندوئ. صرف دومره ده چې نبی علیه السلام فرمایي چې د ماښام د بانګ نه پس ماشومان بار مه پرېږدئ. دې وخت کې دا پیریان راخورېږي او شیطانان راخورېږي، نو په دې ماشومانو کې داسې قسمه بیماری راغی ده لاس لګولو د وجې نه پیدا کېږي چې هغه د ماشوم دپاره نقصان دی. نو د ماښام د بانګ نه پس ماشومان بار مه پرېږدئ. بس دقه د نبی علیه السلام وینا ده. نور دروازه که بنده او که کلاوی دی کسی نشته. د جمعې په ورځ لمبل، او بالکل لویه بیودسي چې هر څنګهی د جمعې په ورځ لمبل، چې کله دا آغاز بنده لمبلی شي او دی کسی دغه نشته، بلکې د جمعې په ورځ لمبل چې دی هغه د پاک انسان دپاره، چې کوم انسان منځ کوي د هغه دپاره د جمعې په ورځ لمبل مسنون دی او دا مستحب دی. او په داسې وخت کې غسل وکړه چې ته بیا د جمعې دا منځم وکړې. او ګناه چې انسان نه شوي، هره ګناه چې شوي دی د الله په حضور کې توبه وباسي، ممکن ده رب العالمین به مغفرت وکړي. حضرت علیه السلام وجود شته که نشته؟ دې زمانه کې دې کې د علما اختلاف دی. څوک وایي وفات شوی دی حضرت علیه السلام، لیکن اکثر علما وایي چې نه، دی موجود دی. دوی زه اکثر په خوب کې حج وینم او چې حج لازم، نو دا ښه خوب دی، مزیدار. رب العالمین دې تا و مونږ ټول بوتلی کړي. قسم او نظر کې څه فرق دی؟ قسم خو هغې ته ویلی کېږي چې د الله په نوم سړی قسم وخوري، زما دې په خدای قسم وي. او نظر منختې ته وایي چې که دا کار مه کوئ، دا شیب داسې به کوم. د قسم کفاره چې ده، چې کله هغه قسم دې پوره نه کړي، نو لسو مسکینانو فقیرانو له دوه وخته ډوډۍ ورکوم. دا یو ملګری وایي چې که یو سړی د جومات بجلی استعمالی او جومات ته لس یا شل روپۍ ورکوي او باقي، دا خو ډېره سخته ګناه ده. د جومات بجلی په خپل استعمال کې راوستل دا سخته ګناه ده. او دا یو وایي چې بعضې کسان دي چې هغه جومات کې ناستي نسوار په خوله کې اچوي، دا خو سخته ناروا ده. جي جومات کې چې سړی راځي، نبی علیه السلام فرمایي چې اوږه او پیاز دې خوړلي چې حلال شی دی، نو جومات ته مه ځه. اوږه او پیاز حلال شی دی،
جمعات ته مزه ولی استا د خلی د دی بوینه فرشتو ته ضرر رسیږي نو نسوار کم خشه دی هغه د چرګی سوټه کې او نسوار کې هم ته فرق نخ کړ نو مهربانی وکړه دې نه ځان وساته او عراق مسلمان دې دعا وړي مو او یو سړی که د مقتدی د امام سره ولاړی او د امام رکوع کې او د نه رکوع پاتې شي نو دی به څه کوي سجدې له دې د لمونځ مات کړي چې رکوع د امام سره ده ونه کړه لمونځ یې مات شو لمونځ یې ونه شو دې د لمونځ مات کړي او دوباره دې د امام سره نیت وتړي او دا دی چې د عیسی علیه السلام د راتلو نه دغې زمانه کې به عیسایان وبم راځي د یهودیانو حکومتونه به هم راځي ښه غسل کې دی انسان او که سړی په بې اودسۍ کې وي په لویه بې اودسۍ کې هغه د خوله پاکه ده که دی مثلا په رومال باندې لاس پاک کړي یا د تندې پې پاک کړي یا چا سره وجنګېږي یا کمیس خولې شو دا پاکه ده په دې څه نقصان نه راځي دا یو مرګری تپوس کوي چې زنانو یو ختم شروع کړی دی چې یوه ډوډۍ ده په هغې باندې سل ځله درود شریف او یو څلوېښت ځله سوره یاسین وایي په هفته کې هفته پس یې کوي کولو کوي نو هغې باندې دویمه ډوډۍ جوړه شوې وي باید زنانه وایي چې پیسې هم زیاتوي آیا دا صحیح خبره ده دې باره کې څه دی نو ګوره هسې که څوک ختم کوي نو جایز دی که درود شریف څوک وایي نو ډېره فایده ده که سوره یاسین څوک وایي نو ډېره فایده ده نو که په ډوډۍ باندې څوک سوره یاسین دم کړي ډوډۍ پرې دم کړي یا درود شریف باندې دم کړي او خوري خو ډېره بهتره خبره ده لیکن دا طریقه چې هغه ډوډۍ ته کېږدي او هفته پسې رالی چې دې کې بله ډوډۍ جوړېږي او په دې به پیسې زیاتېږي د شریعت کې بالکل څه نشته د شریعت سره تعلق نشته دا د ښځو د کتاب مسلې دي یو زموږ د کتاب مسلې او د ښځو خپل کتاب دی ګورئ دا د هغې خو یو ښځه د بل نه واوري بله ښځه د بل نه واوري بله د بل نه واوري که د اتفاقي د یو ښځې کار وشي وایي خورې دا کار خو ما کړی و د هغې خو کار وشو نو بس بیا دې ته نه ګوري چې شریعت سره برابر دی او که نه دی بس یو سلسله روانه شي دا د ملنګ بابا خیرات دی و څوک به په کوڅه په کوڅه ګرځي سوال به کوي الوا پخه کړي په هر کیف که ډوډۍ یا روجې یا الوا د خیرات په نیت څوک پخه کړي درود شریف پې باندې دم کړي په کلمې دم کړي سوره یاسین شریف باندې دم کړي نو اخري فایده ډېره زیاته ده خو دا طریقه چې په دې به مال ډېر شي او دا به بل اوس کولو کوم دویمه ډوډۍ به جوړه شي وي دا غلطې خبرې دي شریعت کې د دې څه نشته په معراب کې دننه د لمانځه دپاره ودرېدل څه حکم لري د شریعت مسله دا ده چې محراب کې څوک لمونځ کوي نو دې دې د معراب نه بار ودرېږي خپې دې خامخا د معراب نه باري باقي که رکوع یې په معراب کې راځي یا سجده په معراب کې راځي نو دا خو خیر دی لیکن خپې به خامخا د معراب نه لږې باري چې خپېره ده په معراب کې دننه نه دا ځان له کوټې یو شکل لري نو مونځ پرې فاسدېږي نه خو لږ غوندې کراهیت په مانځه کې راځي نو چې دې تاسو په معراب کې امام ته مصلی اچوئ نو د معراب نه یو لږ دا مصلی لږ رابار ساتئ چې د امام خپې د ده دا ولاړه د معراب نه باري نو که رکوع سجده قیدې په معراب کې دننه هم راشي نو بیا پروا نشته او دس چې وکړي نو اندامونه اچول څنګه دي بالکل جایز دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا او دس نه پس اندامونه اچکړي هم دي او کله کله نم دي اچکړي نو دا بالکل جایز دي اندامونه اچولم شي او که اچې نم کې نو څه پروا نشته دي رب العالمین ته زموږ نه راضي شي خدای مونږ ډېر ګناهګار زموږ ګناهونه مونږ ته معاف کړي الله د خپل قهر او د خپل غضب نه